जादूगरो राजा दुखड़े कुमार शास्त्र जादूगरो राजा अयो खान तो चावेरे दीजु मात के वाली मुझने के देखे लो टेम लगी यार टेम लगी नो टेम लगी कोने वर कोने ता दी ये पजुम لشکرونا پاکستان دے نیت میں ورتا کرے چھے قوت لاس کے راگے دو کروڑا بالا لوم واللہ کزتا سو یو جون دے پرے زب پلارا رو چھے بکور کے لگ ڈیر کی دی جو خزونک چھے لیٹ راشی جو لو پر چھے خبری کے جو خبر لوس چھے نکے جو لو چارے دا زمون دا سڑو والے دا سڑو سشتے دا زمون بڑی موشد زما د دوالو سترګو تورا ایرورا پزورا د کور مورو پلار شړلې یما کون کہتا پاکستان نے ترقی نہیں کی دراو میں دیکھا یہ کیا ہے چابی ہے یہ نکالو گی اے سی لائٹ ہے سب کچھ بند ہو جائے گا یہ دیکھو دیکھا یہ ترقی نہیں کی یہ ہے وعلیکم السلام بخیر علی هغه قانون ایت کمال ارتلیدا نو پیمان کمه وعده کړی دی تازه سوا موده تاسو وې ما وستا نوم څه دی سمینا کمینا او مقبوضه کشمیر او مقبوضه کشمیر مقبوضه الکه خو په تندر ولای یا اندو تا والا کای یا پیدا پاکستان ور واچوي چیا خوش یا دی خوش خپلارم څه کاروبار کای مر دی ډیر ښه کاروبار کې دا د مړو کاروبار په دې خلې کړي د ورځې خو به څلور پنځه مړي کېږي که نه نو چې څلور پنځه کفن هم راپټئ نو پنځه شپږ سوه روپۍ شوي کاروبار نه اب ہماری دیش کی مٹی میں وہ خوشبو نہیں رہی بھائی یہ مٹی نہیں ٹٹی اٹھا لی تو نے منجن ماما پلار میں خر بکار دے جن دلے پہ دانے اڑو رگو یار خر خو نشتا منجن ماما پلار میں ولال دے ور کرا نشتا کنا آگا دے ولال دے یار کزما پخلی دے یقین نشتا اور خر پخلی دے یقین دے و جانا نہ چھ کس طریقے کرے سا ساڈی دا وفا میوزک سینٹر دل تا دا پری دانو بچائی دا شیخا ناج اقبال خو طلاق کړی دا وسی واپس اخلی یو دریو میا شته پاره تا ته قبول ده پاسا پښمنه دی پاسا پښمنه دی سم بخ کړی دی چانا چانا هغه څه شواله هغه پښو خوړه روجی دې پښو نیسی ما زړونو د خلکو غلا کوي سکونی د غلو سامندې
زړونه د خلکو غلا کوي سکولي د غلو زامن دي اله ټول د پیسو زامن دي ټول د پیسو لکه دی روټه اور فند کو حال لکټو شو پیپر خورو غواړه کنه الک نو کرو راشری خو مل منلو ټیشو پیپر راوړه خان یو تاسو کوم او وګه ډارا تو چې د لاس د پاکو ټیشو پیپر ول راوړم کو نه کو نه پاکو ټیشو پیپر ول راوړم و دنن سبا ورکه په خزو خرچا کوي مرته په سل روپې چفل نخلي خزه ته درو زرو جوړا سلواری تو بے اوباسم ساد کچھ دم لنگینا پورس کی سلواری تو بے اوباسم جانا نستا زڑان یار غواڑی مستی خمار غواڑی زڑان یار غواڑی مستی خمار غواڑی پسبر ولون صبری کی زور ور دے او سمر چتخ کنے پشاور کے لوگ مہمان نواز ہوتے ہیں پشاور کے لوگ پٹھان ہوتے ہیں پٹھانوں کے پاس بندوق ہوتا ہے بندوق ان کا قانون ہوتا ہے قانون پٹھانوں کی مرضی سے چلتا ہے مرضی پٹھانوں کی خطرناک ہوتی ہے اگر کسی پٹھان کا کسی پر دل آ گیا تو وہ کچھ بھی کر کے اسے لے کر رہے گا تباہ ہو کر بھی تباہی دکھتی نہیں تباہ ہو کر بھی تباہی دکھتی نہیں یہ عشق ہے میری جان اس کی دوا کہیں بکتی نہیں خیر پخیر آلے دا حج نہ پخیر آلے تیلو با زما نہ کرا دا کاتا تلے گرا والا زما پخیر دا حج نہ را گے ٹولا کاتا ختمی ہاں دا والا کاتا دا سے کرو کا زما دے دینوں نمخ کیا جی سے بولی کا ماویل چې ته په ما څومره مینې ده ویل چې کافر کېږم ماوی بس کا اور دې په ما باندې را بل کو ظالمې خونو اور دې په ما باندې را بل کو ظالمې خونو ته چې په مینه داسې ګوري ظالمې خونو ظالمې خونو ظالمې خونو